خبرونه المر ما خام پوزه می بیګه او تشرا کوي وای بچ سګړنګنا نتا قبا یو تشرا کوي ته خدای ده پاره او وینم مخکې تاسو ایمیل زم د کابل هوا د سیخه ده او څه مونږ باندې نو خیالي څور ته خیالي ګرای ما ډیر نو خیال مې ډیر کړی نو بیا سټوډیو کې ټول خلک جاکټونه بینونه غوسې مونږ باندې خیال ډیر فشار دی نو مونږ هم د سیخ بیا پزه بایی خا نوزو المار ڈاٹ ماخام ایت نا المار ڈاٹ ماخام ایت المار ڈاٹ یو بانی چه تاسو مونږ د کم ایمیلز کړي دی هغې ته جواب ورکوم ډیر ایمیلز راځي تاسو به کتلی چې ما اوس دا د سالګري سیګمنټ چې ده کم کړی د هغې وجه داره چې ستاسو یا خو زه دې ته حیران یم چې خلک پوره میاشت ستاسو سالګري هر وخت عکسونه رالیږي صحیح ده یو کس هغه خپل عکسونه هره ورځ تقریبا رالیږي یا یو ورځ بعد رالیږي زما سالګیره زما سالګیره او دویمه خبره ده چې عکسونه رالیږي د هغې کوالټي نه جوړه یا مثلا دا زه تاسو مخامخ ګورم باید داسې مخامخ هغه کس وګوري او هغه عکس باید ډېر لرې نه نه اوسېږي هغه عکس کې باید بل شی یعنې فوټوشاپ کړی نه وي که نه چې اختر مو مبارک شو دا یا فلانی جان او فلانی دا باید نه لیکلی شي نو هغه وخت زه کولی شم چې ستاسو عکسونه زه په سالګري کې شامل کم او دې سره بل خبره کول چې دا عکسونه خدا سي درزادرز را لېږي کنه نو زه به د هغه خلکو عکسونه چې دي خبرونه کې شاملوم سالګري سیګمنت کې چې ورسره یو خایسته خبره هم ولیکي د ټولنې د پاره د افغانستان د پاره د ځان د پاره زما د پاره د جان محمد د پاره د لمر تلویزیون د پاره ښه نو دا چې وشي نو زه فکر کوم چې مونږ ته به ډېر د ښه کیفیت کیفیت میگه نی کوالیتی ده و عکسونه با راشی خا نو اوز دسته که او چیزو ده ایمیلز خواتا او باید ساسو ایمیلز تزه جواب ورکما خا سلامونه نی که هیلی میومانا نجیبا جان نیسنگه ای تا زه عثمان خاکسار ده پکتیا ولایت د ولسوالی نوم د ډیر بخه چې نشم ولوستلی څخه درته دا ایمیل کوم زه ستا خپرونه المر ماښام سره ډیر په شوق باندې ګورم په مینه ګورم ته ډیره باجرته نجلۍ ځکه مې خوښېږې مننه ګرانه زمونږ خو افرین عثمان چې تا ویلې چې باجرته نجلۍ دې خوښېږي له بده مرغه زمونږ په ټولنه کې چې هغه نجلۍ چې د خپلې نه غږ نه وزي هغه نجلۍ چې بس داسې ناستې تر څه ورته وایي هغوی داسې ناستې اه دا وګوره داره هغه چې خبره زدوي هغه چې په خبره باندې پوهېږي هغه چې غلطې ته غلطه وایي او سپینې خبرې کوي نو هغې نه بیا دوی ډارېږي کنه نو هغه بیا حوصله افزایي نه کوي د هغې ځکه چې هغې پوهېږي چې دا خو دا زموږ نه زیاته پوهه لري خو ډېره زیاته مننه ګرانه ستاسو او هیله ده زما ایمیل په خبرونه کې شامل کړي و سخت پر ایمیل په خبرونه کې شامل کستا ایمیل ما ته ډیر مخکې راغله و خو اوس به شامل کړه لګنا وخت دغه د پاره بخنه غواړم صحیح ده او بیا هم څوک دی سلامونه اونې کې هلی نجیبه جان تا ته اوسه میلما شاهد دوله صدیقیم له اتریش هیواد نه راتلونکي خپرونې ته ابراهیم عابد او سیار متین نبی روشن راولېږي درې واړه زما ډیر نازولي همکاران دي او متین خو نو زما مانیم ډیر ګران دی روشن هم او عابد هم نو انشاءالله ولې نه څه دی میلمانه به یې کوله خیره سره صحیح ده خو ما ویلي چې اول حق دا خلکو جوړېږي چې لمر ماښام ته لکه د میلمنو راځي او دا بیا هم بل ایمیل خواته زما او سلام نجبان زما کلی زده ویل منزه لخیره ریانیم لکابله دا لباس چې اخلی لکم زای اخلی لطفا زحمت نکیگی دا دی ادرس راکی نو زما چیم بتاسته دا دی ادرس وخی چیز کالی کم زین اخلمه سیده خو افغانستان که ناخلمه دا دی زین دی خواه خې چارې د لمر تلویزیون ډیرو قدرمنو کارکوونکو شماره گفتن پروډوسر صاحب ډایرکټر صاحب کمرمنو شما کول ته نګونه جنامه تاسو ویلې کارکوونکو ښه ټول تشکر ویلې ښه شمشیر
شمشیریم د شمشیر لخواني کې هلي او سلامونه قبول کړي. زه د کوټي اوسیدونکو يم او شوقي سندرغاړی هم يم. یو سندري مې هم ریکارډ کړی دی. یو د ګران افغانستان نظم دی غواړم چې د لمر تلویزیون څخه راته خپور کړي سیدا. او ته او زما سندري ایمیل خام نو د سیدا ګران شمشیر جانا د کوټي څخه ډیر زاته مننه چې د خایسته کوټي نتا سومنګ ته زمونږ لیدونکو سره مونږ ته ایمیل را لګلای دا. نو تاسو ایمیل ادرس خپل چې کله هم افغانستان ته راغلی مونږ ته ایمیل کوي یا خپل نمبر راولېږي. زمونږ په لمر تلویزیون یو ډیر خایسته خبرونه شروع کیږي ډیرا او هغه کې کولای شي چې تا راوغواړو او بیا د افغانستان لپاره چې کوم نظم د دامو او نورې سندرې دي هم وای. خو نه نامې هدیره خو نه میګرم هدیره کای پروموټ میکنم. السلام علیکم نجیبه جان. وعلیکم السلام. زه رحمان د پیښور نه ډیره زیاته مننه رحمان جان. ستاسو پروګرام ډیر زبردست دی. ډیره زیاته مننه. زما ټول دوستان ستاسو پروګرام ډیر په مینه ګوري. ستاسو د ټولو دوستانو نه رحمان جان ډیره زیاته مننه. او یقین وکړئ چې کله ماته د افغانستان نه باندې نه افغانستان خو زمونږ کور دی مونږ خپل منځ کې چې د یو بل صفت کوو خلګيږي. خو کله چې دې ته ګورم چې زمونږ د افغانستان تلویزیون په دې سویه ده چې هغه په نور ملکونو کې خلګ ګوري او ستایي او ځکه چې هغه ملکونو کې تاسو ټول ته زمانه ښه معلومه ده چې څومره چینل دي او څومره پروګرامونه دي. خو بیا هم چې لمر تلویزیون ګوري مونږ ګوري او بیا په دې مجبوریږي چې مونږ ته ایمیل وکړي. یقین وکړئ چې ډیر زیات خوشحالیږم په دې باندې ان شاء الله چې نورم افغانستان مخبر مخ په وړاندې زی. رحمان جان ته لیکل دي چې تاسو خاطاس وی چې د واده کم موضوع په خبرونه کې هغه ډیره زیاته خوله او تاسو زما دوه دوستانو چې کم دي هغه کوژدنی کړی دي او هغه ډیر مبارکي ورکه. ها نو سمرګور ته مبارکي ورکم. نو مرګور نوم دی نه دی لیکل ګرانه. نه نه دی لیکل. ښه او پروګرام ګوري. زما یو دوست عبدل کافی نوم دی او بل دوست مې سیف الرحمن. نو پلیس هغوی ته د نوي ژوند مبارکي ورکوي. مبارکي مبارکي ژوند دی خدای همیشه څور ته وایي په خوشحالۍ تیر کړي صحیح ده. او وخت هم ډیر کم دی او مقابله هم ډیره زیاته سخته ده. او بیا هم زما السلام علیکم رجیبه فیض باجی. ستاسو پروګرام ډیر مزهدار دی او نن ټاپک هم ډیر زبردست دی او د پښتنه کومه چې لږ د جنۍ نه وړوکی نو واده کول پکار دی او کنه او واده وکینو دغه سي جوړه نه بیا بچ. یعنی تاسو دوی کالک د جنۍ نه کشری یا څوک حاله نه خو هیڅ فرق نه کوي. د دې په مینس کې انډرستاندینګ هم آهنګي ورته وایي کنه. یعنی انډرستاندینګ ډیر زیات ضروری ده ګرانه صحیح ده. نو هغه باید ووسی کې د دې په مینس کې. او دا مونږ ته ایمیل عادل خان مروت د پاکستان لکی مروت څخه مونږ ته را لېږلې ده. نو ګرانه عادل جانه عمر کلونه نه فرق نه کوي. انډرستاندینګ چې ولري او مینه یو بل سره ولري عمر هیڅ فرق نه کوي. ښه وخت هم ډیر کم دی. او دا هم اوه دا ایمیل ما ویل چې زه شامل کوم. هاي ډیر نجیبه جان آی هوپ یو هاف ګډ هیلت. او دا څوک دی؟ خاندادا فرام انګلینډ یو کی. ښه او خاندادا وعلیکم سلام. او ویلې دي چې یو شو آل هغه وی په انګلینډ کې ستا خبرونه چې دا همیشه ګورم. یو کیپ ډوینګ ویل مای ریکوست. ښه هغه وی چې همدغه خبرونه خو مخ په وړاندې بوزنه. زما یو خواهش دی چې تکل جان محمد هم د یو ملما په تور راوغړ او دغه انټرویو واخلوي چې زما په نظر هغه ډیر ځات ښه انسان دی او ډیر غوره انسان دی. او بیا سلام ټول مر تلویزیون ته ویلي همکارانو. بیا تاسو سلام خاندادا ویلي د لندن څخه وعلیکم سلام. او بیا هم اوه هو دلته وای 15000 ایمیلونه مې درته کړی دي یو هم نه دی لسته. اخر ولی څه خبره ده؟ دا څوک دی؟ دا اختر ساجد. ګورن دومره د غوسه کې ایمیل کړی چې خپل نوم نه لیکلی. دا د ایمیل ادرس نه ما دغه ویلی چې اختر ساجد. دا دین دی ویلی چې دا کم زیاته ګورن نوم لیکي کنه. جانی کارکونکو ته سلامونه. خوشاله اوسی محبوب الرحمن ارین یم له ایران. لمر ماخام رشته چې وخکلی او شایسته خبرونه ده. زه هر شپه ګورم د ایران نه زمونږ مسافر ورو ډیره زیاته مننه ګرانه. خوشاله اوسې کور دی ودان د ایران څخه د پاکستان څخه د لندن څخه ډیره زیاته مننه. او د افغانستان څخه او د پکتیا څخه دا ټول ملګری چې مونږ ته ایمیل را لګی دي ته سلامونه. نسیم یم له ثوابی برکی کې. مننه ثوابی په پاکستان کې ده او دوی چې تاسو ته ایمیل لرم
محمدی درته محمدی درته سپیشل سلام کوي. وعلیکم سلام استاد محمد جان، ډیره زیاته مننه. او همدې سره د خبرونې وخت هم پای ته رسیږي. ان شاء الله په بل خبرونې کې چې څونه ایمیلونه پاتې شوی دی هغه به زه جواب کوم. او هو ډیر پاتې شول، نو په لوی الله مو سپارم. همیشه کوشش کوي چې دور خلګم ښه ژوند ته پرېږدي، خوشاله و آرام ژوند ولري. تاسو هم خوش به درته غواړم. د الله پامان.